الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، پیغمبر صلى الله عليه وسلم مبارک سیرت د الله سبحانه وتعالى په توفیق سره د هغې بیان روانو. په آخرني بیان کې موږ بعض واقعات او حادثات بیانول چې هغه د ذات الرقاع د غزا نه بعد را پیښ شوي وو، او د اووم کال حادثات وو. هغه سریې یا سریهګانې چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم لیږلي وي دغه وخت کې، د هغې تذکره او بیا واقعه د اسلام د ثمام بن اوثال رضی الله عنه په څه طریقه باندې هغه قیدي کړی شوی وو، او بیا هغه څنګه اسلام قبول کړو. د دې واقعي نه بعد د ذوالقعدې میاشت شروع شوه، او دا په دې اسلامي میاشتو کې یولسمه میاشت ده. اووم کالو او د ذوالقعدې میاشت وه. پیغمبر صلی الله علیه وسلم خپلو ملګرو ته د عمرې امر وکړو چې عمرې لزو. ولې؟ تیر شوي کال په صلح حدیبیه کې دا خبره شوې وه چې تاسو به را روان کال له عمرې له راځئ، درې ورځې به تېروئ او د ځان سره به اسلحه نه راوړئ. نو د دې ذوالقعدې په دې میاشت کې هغه کال پوره شو. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ملګرو ته ویي زه چې ځو عمرې له. دې عمرې ته ویل کېږي عمرة القضاء. یو نوم د دې دا دی عمرة القضاء، ورته په دې وایي چې د مسلمانانو او د مشرکانو په منځ کې فیصله شي و په دې باندې مقازا شي و په دې باندې چې روان کال به موږ بیا عمره کوو. دې ته عمرة القضاء په دې نه وایي چې قضا یې راګرځوله، بلکې هغه پیرله چې هغوی کوم بند کړی شي و د عمرې له ښه پوره وه، خو مشرکانو بند کړي وو. دې ته عمرة القضاء په دې ویلی کېږي چې فیصله په دې باندې شوې وه، قضا فیصلې نه اخیستی شوې. دې ته عمرة القضیه هم ویلی کېږي، عمرة القضیه. او دې هم دغه وجه ده چې په دې خبره باندې فیصله شوې وه چې روان کال به عمره کوي. دې ته عمرة القصاص هم ویلی کېږي، بدل اخیستی. قریشو پیغمبر صلی الله علیه وسلم او داغه ملګری بند کړو د عمرې نه، نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم بدل واغستو. هم په هغه میاشت کې، په کومه میاشت کې چې دوی منع کړی وو، پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیا عمره وکړه، عمرة القصاص. بلکې بعضو علماو خو دا خبره لیکلې ده، وایي د دې صحیح نوم هم دا دی، عمرة القصاص. الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص. هر حرمت ولا شيء عزت ولا شيء الله اذا بدله ولا لي شو كي بيزيتو كي بدل بدي اغسلي كي نودلت پیغمبر صلى الله عليه وسلم بدل اخري دي چا غوي بنكره ود عمرينا. قران کې رب العزت دې خبرې ته اشاره کړې ده، او موږ دا خبره مخکې ذکر کړې وه، هدایت خو مخکې نازل شوی و. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق
الله چې پیغمبر ته کم خوب خوله او غل رښتینه کړي هنو پاغه وخت کې بیا صحابه کرام بازو دای ترس کړو چې یا رسول الله خوب هم تاوی چې عمرې لبزو آمینین محلقین رؤوسکم ومقصرین لا تخافو چې تاسو مسجد حرام ته ننوځي انشاءالله چې الله وواړي او بعض به ویښته بالکل وخرئ بعض به واړه کي او په امن کې به نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم هلته جواب ورکړی وکړې ما دا ویلي چې دې کال له به ځې وی نه کال خو یې نه دی یاد کړی مې چې کال مې نه دی یاد کړی خو ځی به عمرې له کنه نو خوب رښتینی دی عمرې له دی هغوی روان شو نو الله وتی تاسو به داخلیږي مسجد حرم ته انشاءالله چې کله وغواړي څوک الله آمنين بأمن كبير محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون إسيا رب دبانيني أو دازا من قطول دبار وسم دا آيتي وقسم زيري دي إن شاء الله كان لو واري من قم بيا حرم تزو إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين خب أمن كبزو سوك بو يحتوى على كي سوك بو بلكو الخري خب دا يس سنة بنيريو دا بيماري و دا هر سب الله ختم كي إن شاء الله دا خوب رشتي نشو پیغمبر صلى الله عليه وسلم جي كلا يعلانو كي چي عمره لزو حدیبیه كي صلح حدیبیه كي چي سمر صحابه کرام شرک شیو اخو طولو پاقو كي يوم نده پاتي شوه او اگر دیر حق دار روزه که چه اگر بنکڑه شیو دو عمره نا ها سیوائی دا اگر صحابه کرامونه چه پا دی بازو حادثاتو که شیدان شیوی دی یا وفات شیوی دی اگر صحابه کرام جو اخو نو با دنیا کی نو خو نور چه کم جوندیو او حدیبیه که شرک شیو اگر طولو تقریبا دوزر کسان دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر عمره لتیلی بغیر دا زنانو دا مشومنانو نا دو زر کسان پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا مدینہ باندی یو صحابی مشر کرو چی داغنو مو عویف ابن الادبت الدیلی رضی اللہ عنہ دتاوی تا پا مدینہ باندی پاتی شب از دلتا باتا جمع امامتی با مور کیو خیال بساتی او زان سر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم شپیت او خان بولیو على الأول ده بارا چه ده بدا الله بنوم منغا ألت حرم كي ده ساروية لالكو شبيته وخاني روان كده قربانيان خلق ديسي كي أو ده الله ده بارا عبادتون خلق ديسي كي ده منغا قال كي يو قرباني بجد سره كي اختر كي لده پنزوست پوسونا كي چه بس تريكووي چه تاباني نشته نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم صرف آگاش پیتے او خان روان کردی او خان او باقی باندی او صحابی مشر کردو ناجیہ ابن جندب الاسلمی رضی اللہ عنہ چی تبر دی او خانو خیال ساتے ناغد دی او خانو نمخ کی روانو او دا غسر سلور کسانو دا غد قبیلی اغد دی او خانو نگیر چا پیر او دی مخ کی روانو خب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا دی سپور کی ہر قسم اسلحہ را گستے ہو حالانکہ شروع تو کلی کلی شیوی چا اسلحہ با نروڑے خب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہر قسم اسلحہ را گستے ہو تورا نیزا غشی ڈالونا ہر سے را گستے خوفا من غدر اہل مکہ چیرہ مکہ والا غدر ونے کی مشرکانو جبل سے اعتبار تھے ابوی سے بدلے کی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی کلے بیا ذو الحلیفہ تورا سیدو او دا مدینی والا میقات تیتاسو کی دیرو بالتا احرامون تلیلی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سا کسان مخ کی ولی گل چی باغوی بانی محمد بن مسلمہ رضی اللہ عنہ مشر کردو دا پیجنی محمد بن مسلمہ سوک دی یہودی چی وجلہ او پا دیرو کارونو کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا زمان لے گلے دڑی گران کارونو ہی گورے دا اسی سڑوی چی محمد بن مسلمہ ولے گو تیو سڑے ولے گی اغل زمواری ورکی چلار شا حالاتو گورا دشمن خبر دے کنے دے
په هغه قسمه حالاتو کې او سفرونو کې ډېر ګران کار دی. خو چې کله یو سړی د ایمان په زور سره زورووري او بیا داسې ځوانانی نه هغوی ته الله اسانوي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دغه میقات نه احرام واچو تلبیه ووي، مسلمانان وسلم تلبیه ووي. محمد ابن مسلمه چې کله یو علاقې ته ورسېدو، مر الظهران دا یو خوړلی وادي ده د مکې او د عصفان په منځ کې. دا محمد ابن مسلمه هلته ورسېد، نو هلته د قریشو څه کسان ولاړو. تپوس دي وکړه تا دا ځان سره سونه راوستي دي او دا خلک اوس څه وجه ده؟ هغه ورته هذا رسول الله صلی الله علیه وسلم یصبح هذا المنزل غدا ان شاء الله. پیغمبر روان دی سحر کوي بدلته، موږ ځای ګورو، حالات ګورو. نو هغوی د ده سره ډېره اصلحه ولیده، چې ده خو ده سره هم ډېره اصلحه ده، خصوصا بشیر ابن سعد رضی الله عنه، هغه ورسره و، د هغه سره ډېره اصلحه. اوس هغوی منډې کړې مکې ته لاړو، قریشو له خبر ورکو، وی سړی را روان دی او سره د اصلحې را روان دی، ارادې ښه نه دي. وی هغوی چیغې کړې، والله ما احدثنا حدثا، من خو څه غدر او خیانت هم نه دی کړی. وإنا على كتابنا وهدنتنا، من خو په خپلو شروطو ولاړ یو، څنګه صلح چې شوې ده په هغې یو. ففيما يغزونا محمد صلى الله عليه وسلم في اصحابه، ندا محمد صلى الله عليه وسلم دي څنګه په موږ باندې حمله کوي. پیغمبر صلى الله عليه وسلم بیا دقه علاقې ته راورسېدو، دا کوم چې دي چې محمد بن مسلمه را رسېدل، مر الظهران ته، هلته پیغمبر صلى الله عليه وسلم پړه واچوه. قریشو دا خبره مشوره کړې وه چې ملګري د هغه کمزوري شوي دي او دغه کمزورو ته ګوره هغوی به څه وکړي، د مدینې بیماریانو والي دي ټول. نو صحابه کرامو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته وي، یا رسول الله، دغه علاقې کې وته وي، لو اکلنا من ظهرنا فاکلنا من شحومهما من شحومها وحسونا من المرق فاصبحنا غدا حتى ندخل على القوم وبنا جمام. يا رسول الله كستاسو اجازتي چې دا سورلي علالیکو، سورلي سکو علالیکو، موږ سره د وخان دي، دا علالیکو به خورو، د دې د چربیانې به وخورو، چربیانې شوروا به ګوټ کو. نو سبا له چې مکې ته ورننوځو، نو ښه په زور او شور سره به ورننوځو، بدنونه به مسی په زور کې طاقت کې به، چې دوی ته پته ولګي چې دا څنګه قوم را روان دي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم لا لا نه داسې مه کوئ، ولكن اتوني بفضل ازواجكم، ستاسو سره چې کوم سامان تاسو راوړی دی، کومه توخه هم راوړې ده، هغې کې چې کومه زیاتي ده هغه راوړئ. نو بس هغوی سرمنې خورې کړې، او چې چا سره څه وهغه یې راوړو، چا چې دی کجوري راوړي، او چا څه راوړي، چا څه راوړي، وچې ډوډۍ ګاینې راوړي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم دعا وکړه چې الله دې په دې کې برکت واچي. روایت کې راځي چې فاکلوا حتى تضلعوا، دومره وخوړه چې سمه وخوړه، دا خېټې ډکې شوې. تضلعوا یو معنی داری چې تضلعوا شبعا، یعنی د پښتو په دې منځ کې چې سي هر څه یې ډک شو، او بیا څه چل وکړو، دا خوراک ختم نه شو. دا معجزه وه، پیغمبر صلی الله علیه وسلم دعا هم کړې وه د برکت دپاره. وي فاکفتوا فی جربهم فضول ما فضل منها، او بیا چې د هغوی سره کوم لوښي وو په هغې کې بیا هغه زیاتي خوراک د ځان سره بیا ور واچوه. نو دوی پکې معلوم شو او خوراک باقی پاتې شو، هغه بیا ځان سره راواخېستو چې روان سفر کې به خورو. پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو علاقې ته راورسېدې چې هغې ته ویل کېږي یأجج، یا بطن یأجج. دا د دې مکې نه اته میله دا ځای لرې دی، اته میله. پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله دغه ځای ته راورسېدو، نو اعلان یې وکړو
وی غټه اسلحه چې څومره ده هغه ټولو دلته پرېږدي. غټه اسلحه چې څومره ده دا به دلته پرېږدي. او په هغې باندې یو صحابي مشر کو اوس ابن خولی الانصاری رضی الله عنه، او د هغه سره یې 200 کسان پرېښودو چې دوی به د دې اسلحې چوکیداري کوي. ها کومه چې د سفر اسلحه وه چې مسافر یې ځان سره ګرځي هغه ځان سره راغستې وه، خو غټه اسلحه د جنگ چې کومه وه هغه ټوله په دې یأجوج کې هغه یې پرېښوده. قریشو پیغمبر صلی الله علیه وسلم دغه ذکر چې قریشو یو کس راولېږو مکرز ابن حفص، دغه سره یو څو کسان راغلل. د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره په دقې یأجوج کې میلاو شو، په دې یأجوج کې هلته پیغمبر صلی الله علیه وسلم دی ملګري ورسره دي اسلحه ده او قربانیانو سرویره روان کړي دي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم سنه آشنا منظر او دا مکرز راغی و یا محمد ما عرفت صغيرا ولا كبيرا بالغدر. اے محمد صلی الله علیه وسلم ته خو په وړوکوالي کې دیم چېرته غدر نه دی کړی او بیا دې وروسته هم نه دی کړی، دا ته نن څه چل کې؟ تا خو چې کله خبره کړې ده پوره کړې دي، ده تا خو لو سرته مات کړې ده. ګوره هغوی ښه پېژندو دا پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې دا څنګه انسان دي. اوس هم د کفر او کافران او مشرکان ټول پېژني چې دا څنګه سړی دي، بلکې د دې انګریزانو میوزیمونو ته چې ورشي او د دوی چې کوم تاریخ کتابونه دي محبوب شخصیت په کې اولنی نوم زموږ د پیغمبر راځي صلی الله علیه وسلم، دوی هم ښه پېژني. بلکه د انټرنیټ باندې سر چکا ایسی په انګلیش کې ولیکه چې په دنیا کې محبوب شخصیت څوک دی، نو جواب به تاسو په انټرنیټ کې راشي محمد صلی الله علیه وسلم. همدغه انګریزان به جواب درکړي، ټولې پیژني. او که څوک استهزا کوي یا مزاق کوي دا د هغوی خپله هغه حق پټول دي، تکبر دی، عناد دی. تدخل بالسلاح في الحرم على قومك، سرد اسلحيت بخف القوم بني ورد داخلي حرم تي او تاغوي سر شرط لك ولو الا تدخل الا بسلاح المسافر. تاخو تويلو جي زب السريب ده مسافر اسلحة راولا مو تاخو دا شين روان كليت او دا بيد دو زرو دا لخكر دا زوانان بگي ولا لدي داخو دل بغير اسلحيم دا طول مشرکان دل دل كي او چې به دوی سره اسلحه هم. پیغمبر صلی الله علیه وسلم انی لا ادخل علیهم السلاح اسلحه زه نه وړم، مه یېرېږي. نو مکرز ابن حفص بیا دا خبره وکړه، هذا الذي يعرف به البر والوفاء، دا هغه سړی دی دی خو په وفاداري او په دې خبرو مشهور دی. موږ حیران وو چې دې څنګه شرط ماتی. بیا واپس لاړ مکې ته او هغو ته مطمئن شي ان محمد لا يدخل بالسلاح، يا بالسلاح پیغمبر صلى الله عليه وسلم اسلحه دنا نراولي، وهو على الشرط الذي شرط لكم، وغب على الشرط ما ندي كم يجي بورا كلا ويا يا خوتي مكي ولا دي شي بطه ولا كده شي مديني ولا روان دي نغوي دي غرور تو تختيت ولي زكتي بمكي يو خبر خورشه يو اشاعه چې کوم مسلمانان چې عمرې لره روان دي هغه د مدینې تب وهلي دي او هغه کمزوري شوي دي، نو دوی ویرېدو چې دې سنه دا بیماریانې موږ ته ولېږي. نو د هغې د لاسه دوی پټ شو په کوم ځای کې؟ په غرونو کې. بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم سیچل کړی چې دا خبره یې واورېده هغه روانه ده. الغرض مکې والا کوم ځایونو کې پټ شو؟ اکثر غرونو ته وختو. یره مدینی نه چې کوم خلک راغلل د مدینې تبه په ورځو کې ډېره مشهوره وه. هغه بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم دعا وکړي چې الله د مدینې ده بیماریانې لرې کړي، نو بیا الله کمې کړي. یعنې په هغه وخت کې د مدینې تبه ډېره مشهوره وه چې سړی به لاړ د الله په ایزن سره بیا بیمارېدو هلته. نو دوی دغې د لاسه چې دی پټ شو غرونو ته وختو. پیغمبر صلی الله علیه وسلم هلته اسلحه پرېښوده او مکې ته ورننوتو د هغه کنډو یا د غر د طرف نه چې هغه د حجون په علاقه باندې راځي. اوس هم هغه ځای چې څوک خبري
او دا رودونه پیژنې د مکی او د سیرت او تاریخ علم مسلمان هغه زه تاسو وسوم کولی شي حجون د په مکه کې معروف غرو او د مکی ولو مشهور مقبره ده په دې طرف باندې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورنوتو مکی ته او صحابه کرام گیر چاپیره دا غنه دایره چولی و روان خدا گیر چاپیره دا غنه پا دیره جمع شیو لکه امام بخاری رحم الله و حدیث روڑه ده دا عبدالله ابن ابی اوفا رضی الله عنه وی لما اعتمر رسول الله صلی الله علیه وسلم پیغمبر صلی الله علیه وسلم چی کلم مریل راگه سترناه من غلمان المشرکین ومنهم ان یؤذو رسول الله صلی الله علیه وسلم منگا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پٹ کو او گیر چا پیر دی توشو چی دا مکی دا لکان او دا مکی دا مشرکان سو کی چرتا تنگ نکی پس شی ونو علی ناغوی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دو قسم دفاع کرد دا صحابی کرام دا غد بدن او دا غد طریقی او منگ تا د طریقې د دفاع پاتې شوي ده او په کې زموږ دغه حال دی صرف په حدیث باندې چې ورته عمل وی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په شکل وای شکل جوړ کا دغه د لباس په شان لباس اچوه دغه د موز په شان موز کو د سل باندې جوړ کی سل چې اوس په دې باندې عمل ونه کړم ما مخکې د فائدې ته اوس ذکر کړی و چې د هر مسلمان په زړه کې د راځي چې ارمان زه په هغه وخت کې وی راځي که نه راځي هر مسلمان په زړه کې زما په زړه کې مې څو پیرې دا خبر راغلی چېرې صحابه کرامو په دور کې وی څومره مزې به وي اوس څه ناشنا دور خو بیا زه ځان له پخپله دا جواب ورکوم زه یم تا ته وګورو ایمان ته دې وګورو د هغوی دور ته وګوره تا به داسې کړي دی چې د صحابه کرامې کې موږ هغه منز و دس و معمولی از کار و اغم دیر به مشکل را تین کردید معمولی که دنیاوی سبک رایشن اغا منز هم پریدو اغا درس هم پریدو اغا ذکر هم پریدو اغا عبادت هم پریدو خوکلا که دنیا پک رایش پالتو تیم منگ دین لورکو پالتو تیم روالو اغا دین لورکو دا سوکو دا صحابه کرام ذکر خو اللہ وی کن دوی تذکیره دلتا کرده ما غیتون من ذکیوی وست محمد رسول الله محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ رسول لے والذین معه او کم زوانان چی دا غسر جی اشداء علی الكفار رحماء بينهم كافران من الله ودير سخت خفل منزك دي مهربان اي صرف مكي ولا خدي پیغمبر صلى الله عليه وسلم تكتل اي وجه سي جلي وسرقه اشداء على الكفار رحماء بينهم نتاك الدين بكاروني كي مصروف دي جهاد دعوت يوم من دو بل من دو دين دو پار او چير دين بفارغ شو تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا يابي اللو يابي بس يجدكيني ويابي بركويني هر وقت بس دا اللا دا رزالة تولو كوششكي اللوي نزك خداي نخوا سيماهم في وجوههم من اثر السجود وما خلوك اللوي دا غوي رناو دا سجدو دا لاسا ناشنا خلق وقرم ما تاوستد عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه سنس سيرت ما بيان كده وكم مكمل سيرت ما بيان كده وزين كمي نشتي داگه پا سیرت که ما دا خبر بین کرده و پی او موقع بندی داگه دا دوگا خونه ولی دلیو دا مخیط دا مخیط اگه خونه چی ولی گوره سر دیر بطخ کهری وزا منگ پشان دا سری چی خونه ولی گیو وسی شیطی جورش نه نه ملگری وی و عبدالرحمن بن عوف دیر خکوله سرده و او چی داگه خونه ولی دوی بیجی سم را خکوله شو دا اللہ دا دین خادمانو ہوا وی پا مخ کرنا ہوا نور و خائیس و عرص دا ہوئی سا
سړی دیندار ای کنه، نو د دې جسم عیبونه الله پټ کی. اوس کله یو سړی ډیر دیندار ای، ډیر محبوب دی خلکو ته، د زړونو ته نږدې، نو دې ته ول نه ګوري چې پوزه یې څنګه ده، خوله یې څنګه ده، بدن یې څنګه ده، دې ته نه ګوري. اوس د دین د علما چې کوم دي، د مشران علما او د مقبول علما چې الله د خلکو په زړونو کې د هغوی سره محبت اچولی، یو کس هم دا تذکیره نه کوي چې یاره د شیخ صاحب خوله دي سیده، یا پوزې دي سیده، یا مخ دي سیده، هغه به تک تور وم وي، هغه به چیت وم وي، هغه به د نسب نه هم کمزور وي، هغه به غریب وم وي، هغه به بدرنګ وي، خو څوک هغې ته نه ګوري، ځکه چې هلته الله ښایسته کړی د دین په رڼا باندې. او د دین په ښایست چې ښایسته شي، دا بیا سم ښایسته وي. نو الله دې موږ د دین په ښایست باندې ښایسته کړي. الغرض صحابه کرام ټول د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه ګیر چاپیره ولاړ، ولې چې څوک ورته څه ونه وایي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم تلبیه ویله او ورننوتو. همه تیر شوي درس کې دا فایده ذکر کړې وه چې اولنی کس چې تلبیه ویله او مکې ته ننوتو، هغه څوک و؟ ثمامه بن اوثال رضی الله عنه. دا اولنی سړی و، اخو عمر کړی و، اخو تلی و. دلته پیغمبر صلی الله علیه وسلم تلبیه وی او مسجد حرام ته ورننوتو، د بنو شیبه په دروازه باندې. او دار الندوه د مشرکانو د مشورو چې کوم ځای و، مکی سیرت کې موږ د هغې تفصیل بیان کړو، او د دې حجر په دې خوا کې دا کوم ځای چې د کعبې سره دی او آبادي پې نه ده شوي، دغه ځای کې هغوی صفونه جوړ کړي، دوه صفونه قریشو، او ولاړو د دې مسلمانانو دینداري کولې. الله اکبر. پیغمبر صلی الله علیه وسلم په سورلۍ باندې ناس ورننوت. عبد الله بن رواحه، عبد الله بن رواحه رضی الله عنه، هغه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سورلۍ ده زمام نیولې، پړې نیولې، روان او اشعار یې، اشعار په زور یې وي، خلوا بني الكفار عن سبيله، خلوا فكل الخير في رسوله. هذا كافر زمنوي لار بريدي دي پیغمبر تا، طول خير دي پیغمبر بتا بداري كده. نحن ضربناكم على تأويله كما ضربناكم على تنزيله. من قرأنا آغا خوب رشتا كولو لراغلي وچه دي پیغمبر لدلي، لكن سنجم من تاسر مخي تاسو سره مخکې هم جنګونه کړي دي، همدا هغه قرآن د لاسه چې دې پیغمبر موږ ته بیان کړی دی، هغه وحي د لاسه چې دې پیغمبر موږ ته بیان کړی دی، او دې شي ګزارونه هم د باندې کړي دي. ضربا یزیل الهام عن مقیله، ککریم ککری او دا ارسد له موږ تس نس ویشتي دي. وګورئ هغه کوم جنګونه چې شوي دي، احد ته وګوره، خندق ته وګوره، بدر ته وګوره، دې شي ګزارونه هم د باندې کړي دي. ویذهل الخلیل عن خلیله، چې هغه ګزار ملګری د ملګري نه جدا کوي، یعنی هغه یو مړ شي نو قابل ته جدا شو کنه. یا ربي انی مؤمن بقیله، یا الله وی زه ګورې ایمان مې راوړی د دې پیغمبر په خبرو باندې. عمر بن خطاب ته یا ابن رواحه، اید رواحه زویه، بین یدی رسول الله صلی الله علیه وسلم وفی حرم الله تقول الشعر، د الله د پیغمبر په مخ کې او د الله په حرم کې لیږي شعرونه. حدیث غلی شو، پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته خلی عنه یا عمر، عمر پریده پریده چې نن دې د اشعار ووایي. فلهی اسرع فیهم من نطح النبل، د غشو گزارونه په دوی دومره سخت نه لګي لکه دا اشعار چې په دوی لګي. پریده عمر چې دا اشعار ووایي، د خوشحالۍ ورځ ده مسلمان عمرې له راغلي دي، څومره د خوشحالۍ ورځ ده. اختر څه ته وایي؟ اختر سته وي، او د اختر خوشحالي سته وي. دا هغه صحابه کرام دي چې د مکې نه شړلی شوي دي، نن راغلي دي عمرې له، کلونه پکې تیر شوي دي، د الله کور لره روان دي، د الله کور ډېر وخت نه دی لیدلی، حج رسود یې نه دی لیدلی، مقام ابراهیم یې نه دی لیدلی، صفا مروه یې نه دی لیدلی، هلته یې مونځونه نه دي کړي، دعاګانې هلته نه دي غوښتي ډېر وخت. پرېږده چې وي دی دا شعر خوشحالۍ ورځ. پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې څنګه ورننوتو، له طواف شروع کو د حج رسود نه، او طواف د حج رسود نه شروع کی،
او پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیا دا غسر امساو دا امسای دی کعبی دی گوٹ لویولا او دا غزین شروع اکڑا منگ دا خبر امخ کی بین کڑی دا چی دا عمری طریقہ منگ بین اولا یا حج رسول للا سوڑا یا خکول کا خکول اولا نیشی نسی جنو کا لا سوڑا لا سپرا کا خکولی کا کدگم نیشی کولا نیشی سشید سری اگولا اولا او کدگم طاقت تینی نو بیا لیلی نو تی اشارو کا اللہ اکبر ہوئے اوزا بیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اتباع اکڑا اتباع دیتا ہوئی چی دی سادر حرام دا سادر چی کم دے دی دا یو طرف دی خی مٹ لاندی کی دی خی ترخ کی راولی او پی دی گس اوگے ہوا چی نو دا خی اوگا با خکار کی دا سنت طریقہ دا دیر عوام پا دینی دی خبر آگوی پا میقات کی دا اوگا خکار کردی نا دی اوگی دا خکار کولو زید دقلی چی کل تواف شروع کی او چی تواف تی ختم کو بس بی صفا مروا کی با اوگا نخکار کی نبا دا مقام ابراهیم سر او ندا حج پا نورو عمالو کی سیب دقی یو زید دا اوگی دا خکار کولو او بی تواف شروع کو ال تا مکی والا سم شعور کردی تا اس ما خبرو کرد کرد وی پا دوی بانی بیماری را غلی دا اگی کم زوری کردی دی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ملگرو تا ہوئی وی پاولنی دری چکرو کی با مند ہو حدیث کی رازی کیا نا صحیح بخاری صحیح مسلم کشتی عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ روایت تے وی قدیم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و اصحابو فقال المشرکون انہو یقدم علیکم قوم قد وہنتهم الحمى مشرکانو ایدہ خبر مشورہ کردے و عبداللہ بن عباس ویچی دیسے قوم را روان دے چا اگر تبی کمزوری کردے تبی والی دا مدینی بیماریانو والی دی اللہ خبر کوئی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دے خبری نا ناغم ملگرو تا امرو کو چی باولنی درے چکرو کبا رملو کئی یو حدیث کی راجی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دعاو کرا وی رحم اللہ امرأن اللہ دے پا آغا سڑی باندے رحمو کی اراهم اليوم من نفسه قوة چننی دی مشرکانو تتا قطر اخکارکو اللہ دی باغبان دی رحموکی او صحابہ کرام بیا خط زور و شور کشو او دیو تووی یو حدیث کی دام رازی لا یرا القوم فیکم غمیزا قوم دب بگیسا کم زورتیا گوری ننوی ننی ورے ننزان کم زور اخکارنک مشرکانو صدق غرون ننداری کولی او سال تصفونه جور کرده دیری حجر پا خواکی نشو او صحابه کرامو خب منده والا پا دیری چکرو که صرف در رکنینو پا منسکی در حجره سود او داگه نمخی چکم رکنی منی رزی دی پا منسکی با پارام روانو بیا به منده والا مشرکانو یو بلت دهوی عبدالله بن عباس اگری باید که دی مشرکانو یو بلت دهوی هؤلاء الذين تزعمون أن الحمى وهنته داغدي أتاسي جتب والدي هؤلاء أقوى من كذا وكذا داغو داغب فخاني على تنم خب الزور وشور كيتي هذا بتوالي كيتي لا خبري دروقتي پیغمبر صلى الله عليه وسلم أقول دي سيبو ورشو جلال طول تواف دي سيبو كي ونا دي سيبو توني بي يروهد كرزي ابقاء عليهم پیغمبر صلى الله عليه وسلم أقول بني سلسو زيدو چي بيا بستليش نو سنت طریقم دادا چی تواف کی باولنی دری چکرو کی لگت تیزی کی گامون با نجدی نجدی علی او زرزر بے علی که موقع برا برشی علا او کرشی او موقع نبرا بریگی نو دا رمل کول سنت تی او مسلمان لتکلیف ور کول حرام دی نو دا سنتو دا پارا با حرام کار کی نو آقوی کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جی کل تواف ختم کو نو دا مقام ابراہیم نشات دورا کاتمون زکو او پا دقا ٹیم کم صحابہ کرام تی گیر چا پیرا ولارو یہ روایت کی دام رازی ذہن تی مراغے امام ابن حبان رحم اللہ روڑے دے وی کل چی دے صحابہ کرامو مندی ہوا علیہ و دی مشرکان ورد وی کعنہم الغزلان دا خوی دے اسی پشان مندی ہوئی تا سوائی چی دوی کمزوری شید تبی والی طاقت او دا خکارک اشداء على الكفار
کافران تو بزن نکم زوری که مسلمانه اوی تو بزن ضرور اخکاره که تاقد که بود زن اخکاره که بی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم صفا مروکر علا راحلتی ہی ام پسورلی باندی سورو او ملگری و سرزقشن پیاده روانو سمرن اشنا و خوک منظر بو کله دا دلیل بدیم دی چی پسورلی باندی میو سڑے که توافو کی یا صفا مروکی نو دیکی سحرج نیشتی خونن سبا آغشن لکه نکی دی حالات و دلاس آغا وقتی خداو چی صفا مروازی کولاو و حرم کولاو سوک با پوخ بانی سورو آغا بمتاوشو اونن سبا خو نکی گیا آغا کوسی و سڑی دقا گاڑی کی نیسی اوڑی اوڑی گاڑی دی یا اگا وارد گاڑی مروتی دی بیٹریانو والا کپائی کی و سڑی صفا مروو کی یا توافو کی خصوصا آغا چی طاقت نیا خو وی سحرج نیشتی وکو طاقت یو کی نهم سحرج بکی نیشتی او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ویالتا دا دعا گوختا امام احمد بن حنبل دا دعا را وردہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ویالتا اللہم منزل الكتاب اے اگا اللہ چی کتاب دی نازل کردے سریع الحساب زر حساب کے حازم الاحزاب دلو تا دی شکستون ورکڑی دا کفر دلو تا اللہ تا شکست ورکڑے اللہم احزمهم وزلزلهم یا اللہ دا کافران تا شکست ورکی زلزل براولی یا اللہ پا دقی ٹیم کم صحابہ کرام طول دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نتاو بے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہاں ساروی تے علت پاتی شیو ذو طوع علاقہ کی علت پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ساروی ودر ولیو بے امرو کیو اگر ساروی راو علی اگر ساروی راو استیشنو دے مروہ پخوا کی علت پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اخپل ساروی ملال کرو اواغ ازی کی اخپل وی اختم لری کرو سری طول وغراو او پا عمره و حج که سر خراول او اختوال کول دوان جایز دی او خراول سه دی بهتر دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اگوی تا دری پیره دعا کرده او کم صحابی چی تیو اختل رکلیو دا غنومو معمر ابن عبدالله العدوی رضی اللہ عنه اگو اختل رکلیو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دلتا بل فائده یاد کئی چی او سره دا احرام پا حالات کی او بل دا احرام پا حالات کی نو دیو بلو اختل ریکولی شدی کسی حرج نیشتی از امان دی عوامو دا باز مسئلی مشوری کری دا و اسی نمشوری زی اکثر دی ملگرو تیم چی عوام گره مسئلہ اسی نمشوری خود چی تا ملاسی بویلی سا نو دا خبر بی دلیل دا چی تا پا احرام کی نو بل چالا و اختل مل ریکو نا چی اگر دا احرام نو جی او شریطو تاو اختل ریکنو تاول ریکولیش بلکه چی کل تد احرام نوزی او سوک نی چیستا ویختل لری کی نو تا بخپل بخپل ویختل لری کولیش زکر چی دا ویختو دا غستون اگو من علر اگلی دا چی تا با دی عبادت کی دن نئی وز خطا تا شریعت وی چی دی عبادت نوزا ویختل لری کا شریعت تا ویختل لری کا اجازتی در کرده نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا غزی کی قربانی اگر ساروی ملال کرو ویختیم لری کرو بیایوی باز ملگری ولی گل وی تاسو لرشی یعجج علاقیت ها ولی حالتا دو سو کسان دی اسلحه دو سر وی پریدی چا غوی رایشی عمرو کی او تاسو اسلحه تاو دریگی ودا کسان لارو و غوی رالو عمرو کل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دری و رزی تیری کلی دی پا مکی کی ہاں دی پر لکابی تا نده ننواتے کابی تا فتح مکی پا موقع بنده آگا واقعیم نیجدی را روانه ده انشاءاللہ نیجدی و رزو که باغا سیرت بین کو چی مکی سنگ فتح کرده خود دی پیر لی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کابی تا نده ننواتی دری و رزی تیری کلی ده و کابی تا نده ننواتی زکر چی کابی که دن نبوتان و تصویران پراتو دا دری و رزی چی پورشو حال تا غصول حکلی کریشیو چی سو رزی بتی رو دری مسلمان وشرط خو شرط تاني المسلمون على شروطي مسلمان خو كما خبر دي وكرا غبا بيه براكي انو ده سلورمي ورزي سهرو چه قريش رالو فعلي بن ابي طالب رضي الله عنه بس ويقول لصاحبك خرج عنا فقد مضى الأجل ملغري تلواج وزا وزا وقصده قريشه یہ روایت کی دیسی مرازی امام حاکم رحم اللہ روڑے وی حویطب ابن عبدالعزار آگے دا قریش و سکسان و سرو
پیغمبر صلی الله علیه وسلم تیوی انه قد انقضى اجلك فخرج عنا هغه وخت پورا شوی دی وزه. پیغمبر صلی الله علیه وسلم تیوی ما علیکم لو ترکتموني فاعرضت بین اظهركم فصنعت لكم طعاما فحضرتمو. نو تاسو یې څه زور لګولی کما پریدی زما اوس واده ته اراده ده. پیغمبر صلی الله علیه وسلم دغه ټیم کې واده هم کړی ای تذکره روانه زه به دا واده وکړم ولیمه به یې دلته وکړم تاسو من پروګرام لرا شي او غوسو وی لا حاجة لنا في طعام موږ ستا په ولیمه او فراکونو باندې څه کوو فخرج عنا وزه دي ځي. نو دغه سفر کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د میمونه رضی الله عنها سره میمونه بنت الحارث رضی الله عنها د هغې سره واده کوو بیا ورسره واده وکړو په یوه علاقه کې چې هغې ته صرف ویلی کېږي تذکره به راشي د هغې تفصیلي خو هغوی پرې نه خو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته یې ما پرېږدي واده به وکړم دلته او بیا به ولیمه یو ولیمه کې به تاسو هم راشي هغوی نه. سبحان الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله دې مکې ته ورننوتو دقه عمره کې خالد بن الوليد رضي الله عنه وي چې څنګه دغه ټیم کې خالد بن الوليد لا کافر دی نو وي ما د مکې نه ځان غیب کو ډېرې غوسې نه لکه ما کتی نه شو چې دوی به اوس بیا راځي او زموږ سره جنګونه وکړو او پلار نیکې راله وجري او ترونه او تره زامن او خو زما ورور الوليد بن الوليد دغه مسلمان شوی و کنه رضي الله عنه هغه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره راغلی و عمرې له نو هغه زه ما پسې وګرځېدو خو زه ورته میلو نه شو وی بیا ما ته یو خط ولیکو او پرېښودې راته مکه کې په کتاب کې و په خط کې بسم الله الرحمن الرحیم اما بعد فإني لم أرى أعجب من ذهاب رأيك عن الإسلام وعقلك عقلك. خالد ډیر په تعجب کې چې ولې موږ ستا په شان سړی په اسلام پوه نه شو تو خو هوښیار سړی د عقل خاوند سړی ته ومثل الاسلام یجهله احد او د اسلام په شان دین باندې بله څوک نه پوهېږي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته ووي وي هغه نه تپوس وکړو پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیا د دې ولید نه پخپله تپوس وکړو وي خالد کوم ځای کې دی ګوره پیغمبر صلی الله علیه وسلم الله ډیره پوهه ورکړې وه هغه کسانو باره کې خاص توجه چې دوی اسلام له لویه فایده ورکولی شي که مسلمانان شي او دا خبره هم الولید بن الولید په دې خط کې ولیکله وي پیغمبر ګوره ما نه ستا تپوس هم کړی چې اینه خالد وي ما ورته وي چې یأتي الله به الله به راولي یا رسول الله وي پیغمبر صلی الله علیه وسلم ماته ده وي او دا ورته خط کې ولیکل ما مثله جهل الاسلام د دې په شان سړی اوس څنګه جاهل پاتې یو خو خیر سړی دی ولو کان جعل نکایته وجده المسلمین علی المشرکین کان خیرا له که چېرته ده خپل زور دا کوم چې د مسلمانانو په مقابله کې استعمال کړی دی که دی چېرته د مشرکانو په مقابله کې استعمال کړو ډېره فایده به ورته ورکړي ولقد دمناه على غيره او ورته ووایه دې ورور ته دې ووایه لکه چېرته مدینې ته راغلی نو موږ به دې په نورو باندې غوره کړو. نو ده ورته په دې خط کې دا خبره ولیکله بیا ورته لاندې ولیکل په آخره کې فاستدرك يا اخي ما قد فاتك وقد فاتتك مواطن صالحه. وروره وي ډېرې ښایسته موقع ته نه تېرېږي د اسلام د خدمت خوندورې موقع ته نه تېرېږي نو دا موقع نورې ضایع کومه. دې خبرې دې خط خالد بن الوليد وي چې دا خط کله ما ته راورسېد نشدت للخروج وزادني رغبة في الإسلام. دې خبرې د لاسه دې خط ته لاسه مې په اسلام کې داسې سوچ پیدا شو او بیجو نیج دی وقتی مسلمان شو واقعی را روانه دی انشاءالله. یو بل واقعی در وقتی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی کل واپس را وطو دی مکین و دری وریز کو پوری شو نو دا حمز رضی اللہ عن یو لور وا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ترے چی شید شی و کم زکی و حد کی دا غل لور وا عمارا
پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وتو هغه आवाज وکړ شان یا عم یا عم اتر د اتر خو نه دا خو د تر زویری خو تر او ته بدی وې ځکه چې پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم او حمزه رضی الله عنه سیدی رضای رونه دی وتو یا تر اتر اتر یا عم یا عم نو علی رضی الله عنه بشي ورغه یو هغه جنې راغست او فاطمی تی وی فاطمه رضی الله عنها وی دونکی ابنة عمك احمليها دروالي جني استاد ترلور دا دا بزان سربوز علي رضي الله عنه زي بوز مديك زيد بن حارثة راقي جعفر بن ابي طالب رضي الله عنه تود راقي او دا غوية وزنو چتشو علي رضي الله عنه زي بوز زيد بن حارثة زي بوز جعفر زي بوز پیغمبر صلى الله عليه وسلم جي كلا دا غوية وزنو ووردو وَهَلُمُّ أَقْضِ بَيْنَكُمْ فِيهَا رَاشِ زَوَا فَيْسَلُوكَمْ نُچَغِ سَلَوَائِ علی رضی اللہ عنہ وی یا رسول اللہ انا اخذتوها مارا غست دا وہی ابنت عمی دا وزمان دا ترلور دا یعنی ما تدیر نجد دا وعند ابنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وزمان سر دا پیغمبر لور دا بکور کی وہی احق بیها وقو بیدیر حق دارا چیدی پر ورشو کی جعفر وی جعفر دا گرد علی بن ابی طالب مشرور دی وی یا رسول اللہ ابنت عمی زمان دی ترلور دی و خالتها تحتی او دی ترور گرد زمان پا نکاہ کی دا خالا خالا گا ترور توی چی دا مور پوری اسماء بنت عمیس الخثعمی رضی اللہ عنہ دا دا جعفر خزا وکنه او دي عمارة دي جي كما مور وداغي نمو سلمى بنت عميس نو سلمى بنت عميس او دي خزع اسماء بنت عميس ادوانا خوين دي نو يا رسول الله ما سرخو دي خالدا اترور دا زيد رضي الله عنه ويا رسول الله زبه بو زمان زيد بن حارثة هنو تيب كم رشتبو زاقو زبيام خفلوان دي تيسن بوزي ويا رسول الله ابنة أخي ويرمي ده استاسن غير ده ندا فايدة ما تاوست مخي ذكر كده وبتنش تاوست بيادي كاني چه پیغمبر صلى الله عليه وسلم ده صحابة الكرام بمنس كده رورولي پا دو زينو كي تلالي ده يو خود مديني اگر رورولي ده كده مهاجرين وانصار او يو پا مكة كيم ده دي بمنس كي رورولي قائم كده چه پلانية تره پلانية رور شوي پلانية تره پلانية نو زید رضی اللہ عنہ او حمزہ رضی اللہ عنہ دوی پا منز کی رولی قائم شئی ہوا نوزہ کہ اگوی دا زمان سے دا روی را دا دا سی گورا سبحان اللہ دیسی زلونا و دیسی ایمان چی دا خپل رور دا خپل ملگری دا خپل خپلوان اگا معشوم اولی دنو پا گئی جگڑا وا او نن سبا منگا چی دیو سلی رور مرش یتیمانان بچی پاتی شی خوری مرشی داغی بچی پاتی شی ترزوی مرشی بچی پاتی شی مامازوی مرشی بچی پاتی شی ترورزوی مرشی بچی پاتی شی نو دے بیا پا دی سوچ کی چی وزکا چتا سمیراسی چی پاغی کس ادی اتیمانانو حق خورما پاغی بسی بیا گرسی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فیصلہ اکڑا وی جعفر تے بوزا چا تیوی تی بوزا جعفر تیوی تی بوزا تاثر ترور دا والخالت بمنزلت الام و ترور خود مور پشانی گورت دو ترور یعنی دی یو آغا ترور چی دا مور خوری یو آغا چی دا پلار خوری دا فائده دا ساتی چی کره و ما شومی او دا دی پرورش کول غواری او دو ترور یعنی شتی کماسی و خاله و توی و کترور و توی ایو آگه ترور چی آگه ده پلار خور ده نو پا دیسی تیم که با دغ ترور مخی کیگی چی آگه ده مور خور ده ده پلار ده خور ناگه زیاد حق داره وجه ده ده حضرت اسی بی دلیل خبر نکوم الحمدلله پا دی تیم که صفیه بنت عبد المطلب هم موجوده و او صفیه ده ده حمزه رضی اللہ عنه پل خور ده خود دیل اور نکڑا ما شما نوی تاثر اترور ده تی بوز
او علي رضي الله عنه تيوي انت مني وانا منك علي بزغليشن وتزمان زستاني تو خاسري. او جعفر تيوي اشبهت خلقي وخلقي، جعفر زما وستا خوي واخلاق او بدن بيوشاتي. او زيد تيوي انت اخونا ومولانا تو زمان روري بمنقراني. او فيسلوش بدا عمارة رضي الله عنها در جعفر سرواه ترديت جعفر رضي الله عنه بجنگ مؤتكي شهيد شو. لو داغي تذكيره بمراشي ان شاء الله ناغي بيا وسيط لكله وشداب علي رضي الله عنه لو بوزي ناغي سربيه دا علي رضي الله عنه سرواه بيا جدا بالغ شو ناغي علي رضي الله عنه پیغمبر صلى الله عليه وسلم تيجي رسولته سرواه دو لنكي پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تیدی سر زمان وادنے کی گی ہی ابنت اخی من الرضاع دا خو زمان روی رکی گی زکر چی روری پلاری زمان رو رو رزعی رو رو زمان بے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا گئی نکا دیو صحابی سر اکڑا چی دا گنمو سلمہ ابن ابی سلمہ رضی اللہ عنہم پدگا عمرکی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا ميمونة بنت الحارث الهلالية رضي الله عنها دا غيسر نكام كريوا ميمونة دا دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم بيبي الهلالية هي غط خاندان نوا پیغمبر صلى الله عليه وسلم جي دا ودون دير كري دا دي ما حكمتون محكي ذكر كريو او بياغ موزول نزم ويو حكمت بك داو چه پیغمبر صلى الله عليه وسلم دا غطو خاندانونو سرا ربط جوڑو چیلو اسلام قبول کی دیم دیر گٹ خانہ دارو دی سر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نکاہ کرے دی نمو بر رہ خپل نمی بر رہ وہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نم بدل کو میمونے ولا کیا کھو او داد عباس رضی اللہ عنہ چی کم بی بی دا ام الفضل بنت الحارث داد آگی خور دا سقی سم ذہن کرا لکھنا دا عبداللہ بن عباس سواقا شپے کڑے ہو دے چاہ سرہ ترور کرہ ترور اسو کو میمونہ وہ کہنے او دے دی میمونہ خور ام الفضل بنت الحارث چی دا خزو دا عباس رضی اللہ خادہ دی بلے خور عصمہ لبابت السغر آگے تولے کی دی در دی بلے خور وہ دا خالد بن الورید رضی اللہ مور وہ نو خالدوں دے دی سو دے دی سو دی خوریشو کر او بیا دغیم خوری دی عبداللہ بن عباسیم خوری دی عباس رضی اللہ عنہ او خیر دی سو اوچت خلکو کی رشتی وی دی طول اوچت خلکو میمون رضی اللہ عنہ دی جاہلیت پا زمانے کی دی وعدہ کڑے دی وکسر دا غنم مسعود بن عروہ الثقفی اگر بیا دا پریخو دی وعدہ دا غینا بادو سر پا اسلام کی بیا وعدہ کرو ابو روحم ابن عبدالعزا خدا ابو روحم بیا دا غینا مرش او دا دی پاتی شو نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بیا دغی وقت کی چکل دی عمرت القزان فارغ شو نو دا دی سر وعدو کو او دی سر ملو شو پا سریف علاقہ کی دا سریف دا دی مکین یو لس مل یو زیر چی دا غینا لریدی ہم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دے احرام نا وطے ہو عمرے ختم کرو دے احرام پا حالت کی ودونہ کول نارواد نا نکاہ چالے تڑلے شی نا نکاہ کولے شی احرام پا حالت کی دینا من راگلے دی حوزہ کہ حدیث کی رازی پخپل میمون رضی اللہ عنہ ہوئی امام مسلم دے حدیث روڑے دے وی تزوجنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بی سریف پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ما سر وعدہ کرو پا سری فلاقہ کی وہوما حلالان او دوانا دے عمرین حلال شیو احرامونے لری کرو دا ابو رافع رضی اللہ عنہ حدیث تے جی تزوج رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میمونتا وہو حلال پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دے میمونہ سر وعدہ کرو او غد احرامنا حلال شیو وبنا بها وہو حلال او کلچے اسر ملاو شو انهما غا حلال دو عمرين وتيو وكنت انا الرسول بينه انا الرسول بينهما او ماذا اقول بمنسك خبر ابو ورا ورا دو ادرا خبر ورا طول ما كدي وابو رافع وي
دې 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 واقعینه خبره دې کړه. دا خبره مې دې ته پر واضح کړه چې هلته د عبدالله بن عباس رضی الله عنهما یو قول دی چې تزوجها محرمه، پیغمبر صلی الله علیه وسلم د هغې سره واده کړی د احرام په حالات کې. او ابو رافع وی تزوجها حلال نه نه وي، خو حلال وو زوی په منځ کې ما خبره وړه راوړه. نو ځکه علما ترجیح ورکوي د ابو رافع دې قول له چې عبدالله بن عباس دلته په وهم کې پرېوتې دی. د هغې وجه سره یو وجه دا ده، دغه ټیم کې عبدالله بن عباس له بالغ شوی نه و، ماشوم و، تقریبا لس کاله د هغه عمر و. او ابو رافع ښه بالغ سړی دی او د هغه نه ښه خبره ورته یاده ده. دغه شان ابو رافع ووي زه په منځ کې تلی راغلی به نو چې په منځ کې تلی راغلی دی خو هدې خبرې نه ښه خبره دی کنه. دغه شان عبدالله بن عباس رضی الله عنه پخپله په دې عمره کې نه و، دی د چا نه اورېدلي دي، نو هغه اورېدلې خبره کړې ده. دغه شان مخکې موږ سره تیر شو، پیغمبر صلی الله علیه وسلم مکې ته ننوت، نو شروع یې د اړیک د څه نه وکړه؟ د طواف نه یې شروع وکړه، بی صفا مروه وکړه، بی ویښته لرې کړو، څاروي حلال کړو. او دا موږ مخکې سیرت بیان کړو، ښه په لاره کې خو سره واده نه دی کړی، او دغه ټیم کې موقع د واده نه دی میلاو شوی، نو بیا کوم ځای کې ورسره واده وکړو؟ د عمرې نه باید ورسره واده کړی. بله دا د ابو رافع دا قول په دې راجح دی چې هلته پیغمبر صلی الله علیه وسلم ښه په صحیح حدیثونو کې منع کړی دی چې د احرام په حالت کې نکاح نشي کولی، نو بیا پخپله څنګه کوي؟ او دې څه دلیل هم نشته چې دا کار د پیغمبر دپاره خاص. نو صحیح خبره دا ده چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم کله د میمونه سره واده کوو، نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم د احرام نه وتلی و، عمره ختمه شوې وه. میمونه رضی الله عنها سره پیغمبر صلی الله علیه وسلم واده وکړو. میمونه په ډیرو اوچتو زنانو کې وه، او ما د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د بیبیانو سیرت ځان له بیان کړی. اوس موږ مکمل سیرت بیا نشو بیانولی، خو صرف دومره ده چې امام حاکم رحمه الله روایت راوړی، هغه راته وایم. عائشه رضی الله عنها وی ذهبت والله میمونه وكانت من أتقانا لله وأوصلنا للرحم. عائشة رضي الله عنها ويدا پیغمبر صلى الله عليه وسلم ببيانو كي ومن طولو كي دير التقوى دار آغا ميمونة رضي الله عنها و او بمن طولو كي جيتشابا دخبل ولي دير خيال ساتو نو آغا ميمونة رضي الله عنها و دير وچت زنانا و يو پنزوستم هجري كي بي وفات شئو. او سبحان الله وفات شئو پا دقی زي كي ودقى سري فلاقه كي د غزیده چې ورسیده هلته تسوتو په کوم ځای کې چې ورسره پیغمبر صلی الله علیه وسلم واده کړی و هلته وفات شوی. او روایت کې راځي امام ابن حبان رحمه الله راوړی دی، یزید بن الاصم وایي چې ماتت میمونه بسرف، میمونه په دغه علاقه کې مړه شوې وه. او هم په هغه ځای کې خخه کړی شوه په کوم ځای کې چې ورسره پیغمبر صلی الله علیه وسلم ملاو شوی. فنزلت في قبرها انا وابن عباس، عبد الله بن عباس او يزيد بن الاصم من دوانه قبر تكوشيو. نو يكلت من بلحت كي كي خودنا غير سر لكوكش نو ما خبل صدر واغس تاغي متكته كي خورو عبد الله بن عباس انا راح كود يديز كي سوق صدري نيكتي. داو ميمونه رضي الله عنها ودي تفصيلي سيره منغا په نورو ځایونو کې بیان کړی دی، په دې باندې به اکتفا وکړو. او په دې نننی درس کې د دغه عمرې تفصیل هغه ذکر شو چې کومه پیغمبر صلی الله علیه وسلم کړې وه، هغې ته عمرة القضا وي. د دې نه بعد بیا ناشنا واقعات راغلي دي، لکه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم لور زینب رضی الله عنها وفات شوې وه، او بیا شراب حرام کړی شو، او نور داسې واقعات. بیا د فتح مکې غټه واقعه ان شاء الله دا پر روان درسونو کې بیانو. الله سبحانه وتعالى دې موږ پوه کړي په قران او حديث باندې، او الله سبحانه وتعالى دې موږ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په نقش قدم روان کړي، او الله سبحانه وتعالى دې زموږ حشر د دې صحابه کرامو سره وکړي د قیامت په ورځ، او الله دې څنګه چې موږ په دې جمعات کې یوځای کړي یو، دا شان دې الله موږ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره او دخبل والدين ومشران وكشران وسرب جنة الفردوس كيوزيكي. هذا والله أعلم،
وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.